باركينج كي او بيا بيدل لاشو داوز دے بارن کرنٹ سچویشن کار پک شروع دے او روڈ جلے خچوت کو کافی رش ودیر دے یو طرف پی دی او سو ٹائم دا بار او سو ٹائم دا بار بل طرف دے چھ دے ای دو جنا ٹریفک کم دیر زیاد تے ٹائم کم دیر لگی سین دے سین خوبیا راو دے عظمتہ سين بيرا شو تشيري انا اجي زو خوزو بول بول تبو باندي بول بول شو راسي انت تشا بول لي وينا عظمت بہت شکر اگر سے پیک روڑا سی لاکھ روپئی ہم ہم والا بیاسی ویڈیو گانی کہو لے لے گلے بہو بدون شو بدون شو ہاں تو رہے گا خواہ اس کو کہ اٹل لے اللہ لاغی بیس میٹ ہے اللہ جی خیر کئی اور بہت اس طرح اگر لگو تو پڑھو کے اوپر بیسمنٹ تھے اوپر آگل یارا تمرا نے یہ ریزے ہو دن نظام آواز کا یارا اوا اسین تگور اسین بھی دیسی دے یہ دا طرف مکمل ختم ہے ہے زما نے یہ نہ تر روڑی دی دور را چھت کو گوندا بس بوٹے نالا نور بند کھے دا یو دکان پکی لاڑو لگا دا بیسمنٹ گراؤنڈ دا ایک تھیٹر والا پک پندا کم مار کڑے ویرو ایرا ولا ماز متا غزی کی قسم دو بو وازو ہاں ناو گندا سی تو او بپی لپاس بئی گیا غدی دیو خو دې ځان خلاص کړل دی خو وران کړل دی خپل هغه سم لور دې پاتې کې ها او دا د وینې شګې دي ښا دغه دمو شګې ولا راوړل لور ها ډیر فلم یو کړه دا کومه یار زه خو هم کنه چې د دې سیټ دا ټو ډیلر کی یار دا سیټ ډیلر شي نه دا ټو ډیلر کی کنه دا اوټلې دې بس حل لوزي نو سے کون دی ہوس دی ہوس پتہ نہ لگی جی راولی کی جرد این ٹائم سے دی سے پتہ لگی ہاں دی بیکارم شروع کڑے تو اس تازہ تازہ چتو
تازه تازه ونکړو.